مانځه کې چې کمزي کې دعاګانې غوښتې کیږي لکه د سجدې د ځای شو په سجده کې دعاګانې نو آیا دلته عامې دعاګانې انسان غوښتلی شي که نه؟ لازم به هغه دعاګانې غواړي کومې چې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه نقل دي. جواب د دې خبرې هغه دا دی چې موږ د نږدې ورځو کې د اذکارو او د دعاګانو کم درسونه چې دي په هغې کې دا خبره موږ بیان کړې وه چې غوره دا د انسان هغه دعاګانې وغواړي کومې چې په نصوصو کې راغلي دي. د پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې کومې دعاګانې نقل دي کې شک نشي چې دا بهترین دعاګانې دي، خو د هغې نه علاوه دعاګانې به کوم سړی غوښتی شي او هغه دوه ځایونه دي. کوم ځای کې چې ته د خپل طرف نه دعاګانې غوښتی شي هغه دوه ځایونه کوم کوم دي؟ سجده کې او تشهد نه بعد. بارک الله فیک. سلام ګرځول نه مخکې، د درودو نه وروسته، دې ټیم کې ته هر قسمه دعا غوښتی شي. ګوره حدیث کې درځي په صحیح مسلم کې دی، عبدالله بن عباس رضی الله عنهما روایت دی، پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی واما السجود فاجتهدوا فی الدعاء، هر چې سجده ده نو کوشش کوئ پکې د دعا د غوښتو. فقمن ان یستجاب لکم، نو دلته د دعا قبلېدل ډېر لایق دي، دلته د دعا قبلېدا هغه ډېر لایق دي. نو دې ځای کې پیغمبر صلی الله علیه وسلم عامه خبره کړې چې فاجتهدوا فی الدعاء، په دعا کې کوشش وکړه. او حدیث کې دې سم راځي چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی اقرب ما یکون العبد من ربه وهو ساجد، چې کله انسان په سجده باندې نو د خپل رب ته ډیر نږدې، نو دعاګانې ډیرې غواړي. نو دلته پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا خبره نه ده ښوولی چې لازم به ته هغه دعا غواړي چې هغه کتاب او سنت کې قرآن او حدیث کې نه وي، عامې دعاګانې غواړي. نو دعا غوښته هغه چې هر قسمه دعا وي، که هغه دنیاوي حاجت سره تعلق ساتي او که هغه د آخرت د مسلې سره تعلق ساتي یا د دین سره، هر قسمه دعا غوښتی شي. او دا بدبختي ده د یو مسلمان چې هغه دومره الله ته نږدې او د الله نه څه ونه غواړي. د هغې وجه دا دی چې موږ ته هغه دعاګانې اذکار هغه یاد نه دي، بس صرف یو ذکر مې یاد کړی او بهغې باندې ټول عمر ګزاره روانه ده. نو کوم ځای چې دعا د غوښتو دی هلته موږ له دعاګانې نه راځي. پکار دا ده چې موږ د دعاګانې ازده کړو او په سجده کې د الله نه وغواړو. دا خلک په وظیفو پسې ګرځي چې مسلې دي او مسایل دي، ټول نه اعلی بهترین وظیفه دا ده چې الله ته په سجده کې ووایه. خو الله ته به دې په سجده کې څه ووایي هغه ته څه یاد نه دي، نو څه به ووایي الله ته په سجده کې؟ ته الله ته نږدې دي ټیم کې، او الله تا ته نږدې دي په دې ټیم کې چې الله نه څه غواړي. پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي هغه ډېر حقدار دي د دې چې هغه دې قبول کړی شي، او دې ټیم کې تاله څه نه درځي او نه څه غواړي، او بیا به موږ له وظیفه پکار ده او موږ له دا پکار دي او دغه پکار دي. نو دا د ټول نه بهترینه وظیفه ده کنه، په سجده کې الله ته جاړه، د الله نه دعاګانې غواړه. او دغه شان سلام ګرځولو نه مخکې دلته دغه دعا چې موږ وایو ربنا آتنا فی الدنیا، دا دعا چې وایو په دې پسې نورې دعاګانې وایه. پیغمبر صلی الله علیه وسلم نم نقل دي او خپلې دعاګانې به کوم ویلی شي؟